منافقان و خود دې خلکو نه ډیر غوره و هغوی بوتان راوړه جومات ته او دوی بمان راوړي تا د اسلام تصویر په داسې رنګ کې رنګ کړو سیبا که چا ایمان راوړو والله که اوس ایمان راوړو نورې تبصیرې دې په جمال نه کوم نور تبصرې دې په جمال نه کوم بس ته د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورمه پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورمه پال نه کوم ښکلې مې بلها په کې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم ښکلې مې بلها په کې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم تا چې په وعده د راتلو کړې ده سنگ به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلک مننه خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې ده منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومال نه کوم